سال نو شما مبارک. گران اوریدونکو، نوې دیارلس او شپږ نویم المریز کال مبارک شه. شنوندگان گرامی، آرزو میکنم سال بسیار خوب و خوش و پر دستاورد در پیش داشته باشید. نو گران اوریدونکو، د تل په سیر در سره یو، خو نن د نوې کال لومړی ورځ ده او د نن خبرو په پروګرام کې لتاس واورو. و در برنامه گپ روز امروز ما برنامه را خواستیم ویژه بسازیم، از شما پیام های نوروزی را میشنویم، در مورد سال نو صحبت بکنین و یک چیز دیگر هم اضافه بکنیم که این برنامه ما جدا از اینکه از طریق امواج رادیو پخش میشه، از طریق فیسبوک هم به صورت زنده و تصویری پخش میشه. بله، هم در اوست ما پا فیسبوک هم کتل ایشه. ابتدا می رویم به شهر مزار شریف، جایی که بزرگترین جشن نوروزی و سال نو برگزار میشه در افغانستان. البته پیش از اینکه با همکار ما در مزار شریف صحبت بکنیم، شماره تلفن خدمت شنونده ها عرض بکنم و بگویم میتونن شنونده ها طبق معمول در این برنامه زنگ بزنن و در مورد سال نو البته امروز صحبت بکنن. 00044-207-436-09-19 شماره تماس با ما هست. بله علی جان، او د خبرونو نتیری گوی واز دوم روایو اوریدون کتا چه نن مهم خبر داده چه د پاکستان لومړی وزیر امر کرده ده چه د افغانستان سره هغه دروازه چې پاکستان تړلې وي لنن خلاصيږي. نو د تورخم دروازه او د چمن دروازه پرانستل شوې دي. وای پس از دستور نخست وزیر یا فرمان نخست وزیر پاکستان صورت میگیره که دیروز شخص خودش فرمان داد که باید گذرگاه های مرزی به افغانستان دوباره بازگشایی شود. بله. و امروز ظاهرا باز شده. او د یوې میاشتې نه زیات دغه دروازې تړل شوې وې او داسې معلومیږي چې دواړو خواوو ته زیانونه اوښتي وو او د سوداګرو مالونه هم په دواړو خواوو کې پاتې شوي وو. نو دا د ښه خبر دی، فکر کوم مزار ته به ورشو او خپل همکار فکر کوم راسره دی امیر بریال. مراسم رسمي شروع شو دی نه؟ بلې، بریال صاحب ستړی مشه، راته ووایه د مزار شریف په ځای کې څه حال. زه خو چې تا وینم په ښکلي ځای کې ولاړې او خلک هم راټول شوي دي، د جنډې حال راکه کوم حال کې ده؟ ترنه صاحب، تاسو ته او ټولو اوریدونکو لیدونکو ته د نوي کال مبارکي وایم. اوس په روزه کې روزه کې ولاړې ما او تاسو صبران په بګرام کې وینې چې زرګونه هیوادوال د نوروز او نوي کال د لمانځنې لپاره راغلي دي او په دوه مراسمو کې باندې دا شیبه رسمي مراسم پیل شول او د افغانستان ټول چارواکو هم پکې برخه اخیستې ده او اوس رسمي مراسم پیل کېږي او د خلکو ګڼه ګوڼه ډېره زیاته ده. د روزې له څلورو دروازو نه خلک له ټینګ چک او وروسته روزې ته دننه کېدو اجازه ترلاسه کوي. او ویل کېږي چې بهرني میلمانه هم راغلي دي د پاکستان نه، ویل کېدل چې ځینې چارواکي راغلي دي میلمانه. دا راته وایا چې بهرنیان هم څوک شته په دغو مراسمو کې؟ بله تنهایی صاحب، د ایساف ځینې سرتېري ما ولیدل چې اوس له خپلو پوځي پاکستان استادی هم بگشته داری و نور هیوادون و میلمانه هم پکی حضور داری. بریال، اول خو سلام و بعد سال نو خودت هم مبارک باشه. از مهمانهای رسمی گفتی، در مورد مهمانهای داخلی بگو. معمولا در
آستانه نوروز خانواده های زیادی، گروه های خرد و بزرگ از جوان ها سفر میکنن به مزار شریف برای شرکت در جشن نوروز و سال نو. چگونه هست؟ دیدی کسایی را از ولایت دیگه؟ آقای اریان، برای شما هم سال نو تبریک باشه و برای شنوندگان عزیز تشکر. و بینندگان عزیز، بله، من مهمان زیادی را از ولایت مختلف افغانستان دیدم، از قندهار، از هرات، خانم ها جناب زیادی شرکت کردند. قسمتی از روزه برای خانم ها و چاگی ها برای شیره شده و همچنان در صحن روزه خانم ها فعلا حضور دارند، خانم های زیادی هستند. در گوشه دیگر مردا و جوان های وجود داره و شرکت دارند و در کل مهمان های از مناطق مختلف افغانستان دیده میشه و حضور داره. بسیار زیاد تشکر از خودت امیر بریان که به طور مستقیم از مزار شریف با ما صحبت میکرد. اسمین جان، بیا که بریم به مزار. ورشو ګرانوډون کو زمون غاګل لندن اور یو دا نن خبرو پروگرام دی چې د نوی کال په لومړۍ ورځ د نوروز ورځ د مبارکي درته وایو. او دا اوریدونکو هیله کوم چې همدا اوس ټلیفون راټو کی 00442043 صفر نه یو نه راته وای په خپل سیمو کې نوروز څنګه لمانځي. البته یک موضوع یادآوری بکنیم برای شنونده ها که در برنامه گپ روز امروز شنونده های هم به زبان پشتو میتونن صحبت بکنن. بله بله، هم فارسی دری میتونن صحبت بکنن. پوی شوې هم دا اوس ګډ خبرونه ده سپین تر اولی اریان در سره یو په دواړو ژبو په هره چیرې راته غږیږي مهرباني وکي. او هم دا اوس په فیسبوک کې هم زمونږ اوریدونکو او کتونکو البته پروگرام اوري ډیر اوریدونکو دي او ډیر کتونکو کی دی چې اسد الله ارمانی ده، حسن سردار ده، ارمان فرید ده، زین الله امبر ده، جاوید افغان ده او خورا زیاتی چې دوی مبارکی را کوي مننه ورنه کوو. خب اگر ما فیزیکی نمیتونیم در مزار شریف باشیم، آهنگش شنیدیم، حال و هوای مزار بر ما دست داد. بله، امیر بریال را کرد و پا مجازی نرهی که خدا دی ورسره و اوریدون که دی کتون که دی سروین و نوی کال دی طول مبارک بی. تشکر. و حالا گپ بزنیم با چند شنونده. مصطفی از کابل ماما هست. مصطفی سلام، صبح شما بخیر و سال نو هم مبارک. بفرمایید. از ما همی گپ رزیم بود که تا که یاد مانده بدترین سال نو ما این سال بود. چرا؟ نه برق، نه او، نه افتاو. جدی؟ خب یعنی همه آدمی شب سال نو قد شده یا نه؟ این ادامه نمو مشکلات است که در زمستان دیدین؟ او خواهینه دو روز میشه قد شده، برق هم میشه قد بود، آلم خود در او باران باریده رایش. خب شما پس جای بیرون نشدین؟ در خانه هستن؟ آه در خانه. خب به هر حال امیدوارم که این مشکلاتی که مواجه شدن زودتر رفع شوه. ولی در خانه چه قسم میکنه شما سال نو؟ معمولا تجلیل میکنین؟ چی کارا میکنین شما؟ امروز خب گفتین باران میباره در کابل، ولی اگر باران نیبارید برنامه داشتین که شما برین بیرون تفریح بکنین؟
زیارت تا کارت شخیر امو برنامه بود بریم خود امروز زیاد بارانه یعنی اقدر باران است که باران تا اندازه زیاد است که نمیتونین تا اوجه برین؟ نه او قدرم زیاد نیست خو آسمان نبرسید نمیخواییم که تر شوین تشکر زنده باشین خداحافظتان رضی چه مامون دورانه واورو لقندار البته از منگا همکار رسره ده پا قندار که هم حال تا میله ده نوروز میله او واباورو چه دا اوز چه حال ده او چه روان ده دورانه سیب نوی کال ده مبارک شه او میره بانی وکا من نه ترنی سپتاست هم د نوی کال مبارکی ویم په کندهار کې هم د نورو ولایتونو په څیر باندې دا ځل نوروز یو څه په توپیر کې دا دی چې یعنی منزل یې پراخسي ویدي ځکه چې په خواله رسنی کې په یعنی ځوانان لاړخه خورا د دې لپاره ډېر کمپاین سوي دی او دا ویل چې دا یو کلتوري یا زموږ د فرهنګ یو برخه ده نو په دې کې د منزل کې کومه ستونزه نشته نو ځکه دلته سش کال یعنی که څه هم په تیر کلونو کې په دا ورځ منځ کې ده خو سش کال نور هم پراخه سوي ده په کندهار کې به دا ځل په درو ځایونو کې بیا هم د تیر په څیر باندې ملي جوړ شي چې په خاکریز کې د شاغه په زیارت کې چلته د افغانستان کې دوهم ځای دی چې هلته د جنډا بالا پروګرام منځ کې کېږي اولته به جدي پورته کېږي او په ګڼ شمېر خلک چې د هلمند زابل روزګان او حتی د پښتونخوا څخه ځینې خلک دې سیمې ته راځي او دغه پروګرام منځ کې دغه میله به تقریبا لس ورځې دوام وکړي تر څنګه د شالمار میله ده چې دته عموما زموږ د چمن کوټې پښتانه راځي په دغه میله کې تقریبا د لس خطر شلو ورځې پر دا دوام کوي دا هم جوړ شوی د شلمار میله په د یو باغ دی بارګندا کې دلته جوړیږي چې دا به هم یعنی تر ډیره پر د موسیقي پروګرامونو پکې کې د ژوندونه به لوبي به پکې کې دا به یو څنګه سباچ مامون اقدر میله گفتی در قندهار جریان در خود چطور در خانه نشستی؟ بخاطر که امروز ما سو بخ برام آدم و جایی که بخصوص جایی که میله هست و دال مراسم آغاز نشده بخاطر که یکی در ولسوالی خاکریز هست که در ولسوالی یعنی از قندهار تقریبا 1.5 راه هست ولی مشکلی هست که کم را بدل مشکلات امنیتی مشکل داره ولی پروگرامایی که آغاز میشه از نیمه روز شروع میشه به خاطر که امروز همه چند مردم قندهار در خانه های خود نوروز تجلیل میکنن و بعد از اون باز بعد از چاشت میرن به میله مامون جان د میلو نمونه دیر را تواختل دیر زایونه دی یاد کړل استخپل کومه میله دیر خو کیږي چې غواړي زړه دی کومه ویته ورزی تنه زما خپل شلمار میله ځکه خوشته چې پاکي بیلابیل پروګرامونه ستم شلمار میله ان دا مچاو و د وخت جوړیږي تر اوسه پرې او په دې کې رژنیونه د موسیقي د یعنی بیلابیل لوبي دي نو ځکه دغه میله تر نور ځکه خو نه کې چې موږ ډیر پښتني دودونه په غوږ کې ستا مننه د احمد شاه بابا خبره دی وکړه وای د ډیلی تخت هیروم چې را یاد کم زما د خپل پښتونخوا د غرو سرونه مننه کو دوران ایسه لتانه تشکر مامون جان سال نوت هم مبارک باد شنونده عزیز و مخاطبای ما در صفحات فیسبوک بی بی سی که همین لحظه ما را به طور زنده میبینین سال نو شما مبارک از ویژه برنامه نوروزی با شما هستیم پخار کی کرا تیارا ما پٹا د پختو پروا جنو کر دلدارا ما پٹا د پختو پروا جنو کر دلدارا دیرال د گنگرو گانو ڈک د شور مالا روڑا تازہ تازہ گلو نادری سلو مالا روڑا کلاڑی باج وڑ تک مستور مالا روڑا تازہ تازہ تازه
جشن نوروز جشن جهانی است و سالانه از طرف بیشتر از 300 میلیون نفر در سرتاسر جهان این جشن تجلیل میشه به عنوان یک جشن فرهنگی. بله. و این ثبت میراث به عنوان میراث فرهنگی سازمان یونسکو که بخش سازمان ملل هست هم ثبت شده. بله، در افغانستان ترڅنګ په ایران، تاجکستان، ازبکستان، قرغیزستان، یعنی د منځنۍ آسیا په جمهوریتونو کې په پاکستان، هند، ګرجستان او نورو ځایونو کې منځل کیږي. او په دغه سندره کې چې اوس دی اوریدل وای تازه تازه ګولونه درې څلور ماته راوړه. موږ هم دلته تخپل برخه واس کړی دی، دلته ګلان درو، دادی د غاټولو ګلان دی او نور ګلان دی، ګلاب ګلان دی، میوه درې او هفت میوه لرو، اګې دی، چاکلیټ دی، زلوبی دی او داسې نور شیان دی. دغه هفت میوه دی چې ویل دلته اوه ډوله میوه ده چې دا خشته شوې ده، ایشول شوې ده او بیا یخه شوې ده. دو قسم کشمش هست ده بهش، دی چهارمغز هست، سنجد هست، شنه دی او بله او پتنگ خوی وینه او کلچه ما او تا تروس خوڑلی می دی وار بیرا ورسی که خیر بعد از بعد اما او یو شیده چه ایر نشی نخیره چه وز خدا وریدون که بیا ونوایا چه مزایمت که در سر واقع تیاره ما او تای بیا ورس تسر گرتوی سر جنگوی سمه ده آمیل که میلا ونکی اگده ده گبر ده چینینا مخستون نکریش نازم آده پاکی آریان جان تاسو خو په هر صورت خبرې اوریدونکو ته یادونه بل هم کوو چې موږ په ټلویزیون کې هم د ځانګړې خبرونه لرو د اختر په د البته د نوي کال په ویاړ د ټلویزیون په پښتو بي بي سي په پښتو ټلویزیون کې او په شمشاد کې او په مشرق ټلویزیون کې د افغانستان په وخت په د مازیګر په شپږو بجو او د پښتونخوا په شپږ نیمو بجو دوی دا کتلی شي. البته هم اټنون دي نورې خبرې دي د هنرمند سره ژوندۍ په ژوندۍ توګه مو سټوډیو ته بللې او هغه لرو او طبعا رادیوي خبرونه مو هم ځانګړې دي. مجله شمګاهي بي بي سي هم ویژه برنامه مو ادامه پیدا خواهد کرد هم در پشتو و هم در فارسی دری. و حالا چه خوب است که بریم به کابل. به کابل همکارای ما منتظر هستند. از دفتر ما در کابل همکارای خود با خود داریم. سلام بسیار گرم نوروزی خدمت همه همکارای عزیز. گران و همکاران استری مشی تاسو او دغه دی عمر دل سلام سلام استری مشی نو کال مبارک شه او جوړ په خیر ده ټول داسې سری دي چې ټول پیژنو له خیره نو کده ټول نمونه واخلو وخت به ډیر زای شي راځي چې میرمن او توار ورکو د نارینه او پاستازي توپ علی جان د فکر کوم او زلا جان ده کریم حیدری به پرید بل وخت به شخصي غوري ور سره خو نوې کال دې ټول مبارک شي. مننه نور اتو وای څه کوي نن اتمن کارونه مو ډیر وی او د کور کارونه هم دی بیا د میرمن خو لا هم زیات وی د کور کارونه سړی خو حتی یو پیاله چای هم نه شوی. خیر راتو وای په څه حال کې یاست؟ مننه چې ماته مواره کو دی په منځ کې به ماته خبرې کول مشکلی خو بیا هم لکه څنګه چې تاسو وینئ ټول همکاران راغلي دي ورځم نوې کال لومړی ورځ مو په خیر پیل کړی او دوستان هم ټول راغلي دي. نو هوا بارانی ده خو بیا هم خلک راوتلي دي یو بل ته د نوې کال مبارکي وایي. همدارنګه په ټولنیزو رسنیو کې هم یو بل ته دوی مبارکي وایي او سیمه ایز ټلویزیونو کې پروګرامونه دي او ډېر ښکلي کنسرتونه دي چې زیاتره افغان سندرغاړي چې په بهر کې دي ورته راغلي دي. همدارنګه د ټوکو ټکالو خپرونې په ځانګړي ډول دلته ډېر ښه لمانځل کیږي. زلو جان از جشن های بیرونی میگذاریم صحبت میکنیم با همکارای ما، شاید بسیاری از شنونده های ما علاقمند باشند بیشتر در مورد همکارای ما بدانند. خب با کی صحبت بکنیم؟ در قطار پشت سر با هارون جان اگر امکانش باشه. بله در طول هم کنم هارون جان سلام، سال نو مبارک. سلام، سال نو تو مبارک. من با نمایندگی از ایدری صحبت میکنم.
کیها را دارن هارون جان در کنار خود کم بگوین، چون به نظر میرسه که از تمام بخشای افغانستان پشتو، فارسی و تلویزیون همراه شما هست، بگوین. خب همونطور که میدانین بی بی سی هم مثل یک نهاد عاجل و فوری همیشه در سر کار است، مثل امبولانس یا مثل شفاخانه که خدمت خود برای مردم افغانستان انجام بده. از این رو از کل بخش ها ما نماینده های داریم، از بخش ازبکی، از بخش تلویزیون آنلاین، فارسی، پشتو، از بخش اداری که برای تشویق ما آقای حیدری اینجا تشریف آوردن. امیدوار هستیم تا چاشت غم و غصه ما رو هم بتانن بخورن. ما طبق معمول خبرهای روز هم میخواهیم کار کنیم، هرچند یک روز جشنی است امروز در افغانستان. آرون جان مثل بگیگه لگه خبرونه چه وای لگه سم دست خوندوار مجلس را تبکه حالا برای من کمک سخت است سپین سایی، برای زی که اگه باز من زیاد شوخی کنم مردم خبرهای من جدی نمیگیرن. اما به هر حال آجیسم خوشحال در کنار من است. آقای اسماعیل شهامت است، سید انور آقا است، یلغوز عزیز است، فرهاد جان است، نعیم جان است، عبدالله نظامی است که ما یه کارشناس امور القاعده و تروریسم و طالبا میگیم از بس که اینا خوب میشناسن اونا را. آقای حیدری است که از ارچند مسئول اداری دفتر ما است، منتها عشقش به روزنامه نگاری روز نوروز هم از خانه کشیده. بس اگه جازتون باشه بسیار کوتاه از علا جان استاد مبین و آقای شفایی همگی در واقع هستند. بسیار خوب هارون جان، در ما گفتیم که ویژه برنامه ادامه پیدا میکنه، چی مطالب خواهید داشتیم ما از کابل و سر تا سر افغانستان در برنامه های بعدی ما در مجله شامگاهی مثلا؟ یکی از موضوعات جالبی که خواهیم داشت واکنش و دیدگاه سفرای بین المللی در مورد نوروز است. مثلا سفیر بریتانیا هفت میوه جور کرده، قمندان عمومی ناتو در افغانستان یک پیام بسیار خوب تبریکی داده و گفته که در کنار افغانستان میمانند، سفیر اتحادیه اروپا گفته که صلح در افغانستان ممکن است با زیر نظر از او، یکی از رئیسان دولت آقای صدیقی گفته که ممکن است به شرطی که پاکستان شما پچک کنن. البته گذشته از این بحث‌های سیاسی، ما از مزار شریف گزارش ویژه خواهیم داشت، یک تیم فرستادیم از کابل. شامت خب ما از قندهار مأمون داریم، احتمالاً مأمون به ولسوالی خاکرز بره، از اونجا از ملی نوروز گزارش میده. همونطور که هارون جان گفت از مزار شریف امروز گزارش ویژه جنده بالا را داریم ببخشید، و همینطور از کابل مراسم ویژه جنده بالا را داریم که با حضور مقام ارشد شما سب لطم مننه که وکتول وقت وقت نشته دقا چند که سریت دیتا راوی غا و دا کندوز حال برا که آغا سب تا تا دینه وی کال مبارا که دا کندوز نرات وی دقا سی آغا سب تا سیدانوار اتا سودی نوی کال مبارا پا کندوز که هم دو رنگ میلی دی، یو پا امام صاحب که التا خلق جنده خیجوی او بل د دشت اودن لوی میله ده چې هر کال په پسرلی کې د دشت اولا د دشت دغه سیمه د میله عکسونه په افغانستان کې او افغانستان نه بهر تصویرونه شین سیمه ده. د دې باوجود چې هلته اوس هم د امنیتي اندېښنې شته، خو خلک ډلې وزي او دشت اودن ته ځي او میله کوي، او همدغه رنګ په تخار او بدخشان کې هم خلک شنې سیمو ته ځي او میله کوي. په نمایندګۍ از یلغوز و فرهاد صحبت کردیم. بسیار خوب، تشکر از خود آقا صاحب سید انور. و از نظامی اگر بپرسیم در قطار پیش رو معمولا بر تلویزیون پشتو گزارشانشان رو میبینیم، از ننگرهار بگوین کوتا چی مراسم برای نوروز برگزار میشه در ننگرهار و مناطق شرقی؟ په ختیز او سویل ختیز سیمو کې د نوروز په تړه دغه څو وروستي کلونه کېږي نوروز په یو کشمکش کې دی. وړاندې حیدري صاحب ماته وویل د یو څه د مبارک شه نوم یې نه اخلم. نو ځینې مذهبي مشرانو د نوروز د حرام او نه حرام والې په تړه باندې خلک یو ډول دي، ولې له پخوا دغلته دود دا چې خلک د څارویو څښتنان د کال غوره څاروی ساتي او هغه بیا د کروندګر میلې ته بیایي، او همدا ډول چراغان یو نوې
یو پخوانی دود دی چې اوسم په کلو کې کیږي چې انجونی پیغلې انجونی دوی له یو کلی نه بل کلی ته په یو لوښي کې بل ور رسوي او هلته یو کور میلمنی وي، بیا هم دغه ډول ځینې خواړه پخوي، ځانګړي خواړه دا په ننګرهار، د کونړ، لغمان، نورستان او نورو سیمو کې دغه دودونه شته. ځینې خلک وایي چې نظامی صاحب مننه دغه حیدری چې خپانه شیخ فقط یو سلام دی راته وکړي او وروستی به علیا جان یې کڅ راته وایي. سلامونه سپین او آریان صاحب، سلام شما هم سربیره په دفتر کې افت میوال رو دیم کارانو دو پارا و که چیره ملمان راشی ما هم در استیدیو داره اقا با هم راشی منان اقا منگم لرو گوره منگ خو نور سنشو که ولی داده تاس تا دقای واد دی گوره از مال خوانه دا با تاس تا پی ایمیل که در ولی گمه دو تاس دو خپاروانه دو پارا یو چیل رو فلم فلم تزو علیا جان ورزو سینما تا و پغزای که با تاس تا پارا که مستقیما په مستقیما بار شو تاسو راو خبرې وکړو فلم ننداري ته ځو او غواړی فلم دی نقاپوش په نامه باندې هغه به تاسو ته د خبر هم تاسو ته شریک کو. علی جان د اخر شما بفرمایئ سال نو مبارک باشه، اگر گفتنی دارین در غیر از وقت ما متاسفانه کم است. سلام، تشکر، سال نو شما هم تبریک باشه. همه گپا رو دوستا همکارا گفتن دیگه، گپ خاصی نمونده. بسیار زیاد تشکر همکارای عزیز، سال نو همه شما مبارک. نو کال مو مبارک شه. نو کال مو مبارک. مننه په مخه مو. شنونده عزیز، شربتی تو کمجوره او پیریو تنجوره شادن بو تنجوره بندن جو تنجورهی از ویژه برنامه نوروزی بی بی سی میشنوید و حالا گپ میزنیم با چند شنونده. ابتدا مصطفی الکوزای در ولایت بدخشان. سلام آقای الکوزای، صبح شما بخیر. سلام، صبح شما بخیر. سلام با شما تبریک با تمام تیم بی بی سی و با تمام شنونده های عزیز بی بی. تشکر، سلامت باشین. در بدخشان بگوین که چگونه تجلیل میشه از سال نو و نوروز، چه چیز متفاوت را شما در بدخشان خواهید داشت که دیگه ولایت خیلی رواج نداره؟ دیگه ولایت ها که در تفاوتی شید که جوان امو ساتیری عنعنوی افغان ها که از امو بسکشی که میگینیم ما امی که امی دنی دل صبح دیگه بسکشی روانه که من ویدیو نتاقیستم روان کده براتان که بسیار رنج بود از دور میتونستم بیده بله انشالله اگر شد باز دلتان ویدیوش هم روان میکرم. بسیار خوب، پس بزکشی هست مسابقات بزکشی در بدخشان؟ آه بله، امیجا بزکشی رو مانست در تمام مزدات شکلش امید روادشان خوب بزکشی هست در بدخشان. و خود شما معمولا برای سال نو چی میکنین در خانواده؟ در خانواده خودمون که آن کستم و افت میوسته و شکر از شکار می طرف طرف که بریم ولی فعلا خود را مسافر هستم در میجا دیگه دیرت فامیل متاسفانه دیگه. خب نتونستین همراه خانواده یک جای باشین در نوروز؟ متاسفانه دیگه، سال میجا ما دیگه کمی مسافرت بیاد بود. سال گذشته چگونه سال بود برای شما؟ راضیستین از سال 95؟ سال 95 خب بیشار اگر مونه بکل یه وضعیت عموماً دیگه که بیشار رو یک سال بدبخت سال بود بخاطر که فجایعی زیاده که در افغانستان رخ داد و مردم ما بیشتر قتل شد. انشالله سال 1395 خدا کنه که اوت سال 1395 یوری نشه و انشالله با امید صلح آرامی دیگه انشالله. بسیار زیاد تشکر از شما آقای الکوزای. مصطفی الکوزای در بدخشان، سپاسگزارتان. سال نو باز هم مبارکتان باد. گران اوریدونکو، تاسو د نن خبرو پروگرام اوری چه نن نوی کال ته ځانګړی شوی پاتې شئ.
دل بر جانانه کردی بدل خانه تو با چشمای مستانه وای وای قد میگم لب میگم چشم میگم برو میگم قد میگم لب میگم چشم میگم برو میگم ګرانوریدم کو تاسو د نن خبرو پروګرام را لیدل د بی بی سی رادیو نه او دا په مستقیم توګه په فیسبوک هم خبريږي دا اوس خورا زیات اوریدونکو دي د نوروز پروګرام را سره ګوري نجیب الله خاکسر سلامونه راته لیکي عرفان عرفان وایي چې د په نظر دا د نوروز منزل حرام دي او ځین نور اوریدونکو هم دا نظر لري خو زمنګ نظر دا دی چې دا یو دودیز جشن دی او له مذهب سره تړاو نه لري موږ په هغه معنا نه لمانځو د نوي کال پیل دی کې نوي خلک خوشحالي کوي د بزګر میلوي او داسې نور ډیر څه پکشته عالم عالم بیا ماته لیکي چې خوشو چې لنګدې مې ولیدلې نو مننه درنه کوم ګرانه او همداشان یو بل اوریدونکو لیونی می اخیل وای چې د زمنګ پروګرام همدا اوس ګوري او ډیر په خوند روان دی لکوټې نه موږ همدا اوس په فیسبوک کې ګوري ویژه برنامه نوروزی از بی بی سی رمشنوید واچی خرامان پری مثال کوکی دری قدم که می ورداری از دل خانه دل بری اگر چی مغرور استی از پیشکم دور استی ولی سر دختره ده مقبولی زور استی وی قد میگم لب میگم چشم میگم برو میگم قد میگم لب میگم چشم میگم برو میگم ناز به تو میخانه. خب حالا گپ بزنیم با چند شنونده دیگه. فریبا با ماست از کابل. بله سلام علیکم. سلام صبح شما بخیر و سال نو شما هم مبارک باشه. بگوین از حال و هوای کابل. ظاهرا که بارانی است. سلام خدمت شما و سلام خدمت کارکنان شما و شنوندگان رادیو بی بی سی و میخواستم راجع به سال نو صحبت کنم که یک سال خوش و خوشبختی برای تمام افغانستان و مردمان کشور ما میخواستم. و شما برای سال نو چی برنامه سنجیدین؟ یعنی کدام هدف تعیین کردین برای خود که چه کار باید برای سال 96 شما انجام بدین؟ معمولا در کشورهای غربی زمانی که سال نو میشه گروه های مختلف مردم از جوان ها همه بالاخره یک هدف برای خود تعیین میکنن یا یک برنامه جوری میکنه یا بله من یک محصل هستم و میخوام به درسای مدامه و با کشور عزیزم خدمت کنم تا بتوانم با کشور مثلا صمیمیت بیاورم. آفرین جان، هیله ده چه ده پلان هم ولری چه اول نمره شه په خپل پوانتون که من نه فریبا جان راځي چې شمال ته ورشو بیا هم بغلان زمونږ یو اوریدون کې ادم خان زمان خیل را سره ده. زمان خیل صاحب ستاسو مشیت ته هم نوې کال مبارک وي. راته وایې حالت څه تیریږي او په نوې کال کې څه کوي؟ پامن کی وی دې ډېر خوښ نه یم.
مننه نو تخپل وای جنگ خو پیګم افغانستان حالات داسې دی خدا خو به عمرې نه وی دا به تیریږي نوې کال به هم داسې پاتې کیږي او جنگ جنگونه به خلاصيږي تخپل څه کوي ماشومان دې هم معلوميږي چې شاته مزایمت درته کوي اوس راغلم دا یو ماشوم دا ماته پیسې راکړم زغورې کړې دا چې نو ماشومان ته پیسې ورکوي که خبره دی وکړه ګوره دا نوې کال خو معمولا ماشومان لپاره هم خپل ما جوړوي خلک ایدی خونه دا نوروزی په اصطلاح هغه ورکوي نه پیسې ورکوي یا خواږه ورکوي دا کیسه مشته زه خپل ماشوم ته پیسې نه ورکوم ځکه دا بد ورګ دی کېږي دکان ته بیا ما د مګي یو دولار یو څو تا اخلم ما شما نه تا کورونا دیگه و فاندی دیگه بسیار تشکر از شما آقای زمانخیل در بغلان بزنیم با مسلمیار در قندهار. آقای مسلمیار سلام علیکم جورت خیر. سلام سلام صبح شما بخیر. مننه کوم تنهی صاحب کارت سلام اوستا همکارت سلام رو نیکیلی وایم مننه بنده ده علی آریان و سپین تنهی ده دوارو پر خدمت که بس وای پر هر جبه چی غیگه گی نن مخ پروانه پر گرد پر دوارو جبه ده مننه کوم و ما آوره دله مننه کوم ادنن با یو دوی دری خبره در سره وکم در سپین بولک از خبر سره به تماش که من سپین بولک ویست در حدید رو ازا نن سهار پر و نیمی بجی افغانستانی تیم خلاص اسوا در پاکستانی زواکون در خواست خواست مثلا دغه مشران هغه څه د مشران د پاره او د پیاده خلاص د پاره خلاص نو ګڼګونه به زیاته و د خلکو او د ګاډو بله بیخي زیاته ده همدا سیم کې زه اوس کلار لرم ته باور وکړه چې داسې دوړې هم دي چې بد حال دي دوړو هم بعد دي دوړې هم دي او دغه تر څنګ خلک خوشحاله دي ځکه چې د دو دېرش ورځې بنده وه دغه لار یعنې د درو دېرشمې ورځې لپاره داسې خلک به هم مخکې زموږ همکار راته وویل چې د چمن نه هم خلک راځي میلو ته د نوي کال دپاره داسې خلک به هم وي که څنګه یاره داسې فکر نه کوم چې د میلو دپاره به راځي خو د خپلو کاروبارو دپاره به شاید را اوړي ځکه چې د دوی ګرده هلته مثلا کورونه یې هلته دي کاروبارونه دلته په ویش دي یعنې کاروبارونه یې دلته کوي کورونه یې هلته دي نو اوس هغه خلک را اوړي مظلومیار صاحب تا ته به د نوي کال مبارکي درکړو او په الله به دې وسپارو بله با یک شنونده دیگه هم اگر صحبت بکنیم سمیم هم از سپین بولدک با ما هست ببینیم سمیم چی میخوای بگویه کوتام روش میتونیم صحبت بکنیم مننه کوم آریان صاحب یو سلام و تاتا یو سلام و تنی صاحب تواهم هیل لرم چی جولا روغ بایست من نظر هم در سپین بولدک درازی پاس کلی دیر خوشم دیر خوش هرسته ویم چی در سپین بولدک دیو تن دکش چکم در سپین آمه چو سن د زفونی په نامه خپل کوي همدغه درازه هم اخلاص کوله شخصي حقیقت کې ډیر زیات را شو کاشته هغه مزمه خلک هغه افغانان خلک چې ټول کاروبارونه بند پاتې ول شي د دوی شروع د پاره د خپل قانون بند وخت دی مونږ نه بند دی خپل کاروبار بند خوش بختانه هم خلک ټول د خپل کاروبارو ته رانه بس مننه سمیم جان ته هم توخی ونیولې او په الله باندې وسپارو او ښه کاروبار ټولو ته غواړو روغ اوسه
گل منو راولا یا تکرانے جنے مالا گل منو را و طبیب دارو دا کمزور راتڑے دنو خانم جانے جنے مالا گل منو راولا یا تکرانے جنے مالا گل منو راولا علی جانا دا دا مانو گل ماته ډیر خوند راکاو حسین په سرلی کې کنه ډیر کوله ښکاری بیا به ونی مغم بسم په کې ناس تل کنه زل سره دې چې ډارې دمه خدا د مانو د گل لپاره زه هتا تیارو مچ خیر د مالی وچی چې خو زه به ورته مده مانو گل کنه را عاشق شو دي فصل فصل بهار هست فصل سرسبزی است و واقعا در افغانستان زمانی که نوروز می سال نو میشه حس میکنه که زمستان رفت و فصل جدید اومده خبر دی چې وکړه په شنه خط کې لښنه ځای یو اوریدون کې را سره دی له تخار نه ورسره وګیګه احمد نظری از تخار روی خط هست. آقای نظری سلام. سلام به شما و تمام ملت افغانستان. روز نو باش ملت افغانستان و به شما و تمام هموطنان خود تبریک عرض میکنم. تشکر، سال نو شما هم مبارک باشه. بگوین که از کدام منطقه تخار زنگ زدین؟ ما از خود مرکز ولایت تخار زنگ میزنم، در یک قریه هستیم. مقصد مردم هستن دیگه، بعضی روز نوروز تعطیل میکنن و بعضی سر کار عادیشون رفته ریسن. مردم مشغول هستن. و کسایی که تجلیل میکنن چه قسمه هست؟ میرن در بیرون، در دشت و کو میله میگیرن، چگونه هست رسم و رواج در تخار؟ در مرکز شهر تخار یک جایی را به نام بوله گفتبوز میگوین، اونموجه میرن مردم جشن میگیرن و اکثرا مردم در اثر تبلیغات بسیار که گفتن نوروز آرام است. بله آقای نظری؟ آقای نظری ظاهرن که صدایشان قطع شده، هرچند روی خط هستن. بعدها در مورد نوروز از سخن میگه. بله ما مخکی داده اگه خبره او کرکل به جنگو کوایی چه لگ منتظر شده پروگرام چه خلاش خوب لگ منتظر خوب گفت رازه سندره با واروی او سوده که داوریدون که ترسیه چه پیدا کیه. اوریدون کو تاسو خو د نن خبرو پروگرام او د بی بی سی سهارنۍ خبرونه ده. توفیر په دې کې دی چې نن د نوې کال ځانګړې خبرونه ده، نوروزی ده. نو تاسو هم راته وایي نوې کال څنګه لمانځي، څه کوي، په څه شي اخته. موږ نه وایو چې تاسو په مذهبي اړخ راته وایي، ځکه هغه دا چې خپل نظر دی او په مذهب کې موږ غږیږو هم نه، ځکه دا یو دودیز جشن دی. او دلته په سټوډیو کې موږ هم دغه دود یو اندازې پورې په ځای کړی دی. ګلان لرو، د غاټولو ګلان لرو، اووه ډوله میوه لرو، ځلوبۍ دي، هګۍ دي، چاکلیټ دي، او کلچې دي. او دا دی زه فکر کوم آریان ته خو مې ډېر وویل خو هغه شرمېږي له تاسو نه. بیا ونیسه ما اسپین اومدیم، بالاخره تخم جنگی کردیم و اسپین نمیدونم چی کرد. او په فیسبوک هم خورا زیاد خلق دي چې زین نمونه نشم اخیستلی، خورا ډیر دي. د نوی کال مبارکی را کوي، وای چې پروگرام مخ خوږي. هم دا اوس یو نیم سړی خورا ته وای چې حرام دی، خو ډیر اوریدونکو خو کوي. نو مننه ترې کوو. تشکر از همه شنوندای که همراه ما هستند. ډېر تیز دی، دا خو دېته زه نشم کوم حتی سخت دی، خو ډېر تیز دی. دلته قدم
شنونده گرامی، شما صدای ما را از ویژه برنامه گپ روز میشنوید. من علی آریان به اتفاق همکارم اسپینتنه در استودیو با شما هستیم. میتونین زنگ بزنین به شماره تلفن 0044-207-436-0919 و بگوین حرفای خود در رابطه به سال نو. کریم وطندوست از هلمند امی لحظه تماسش برقرار شده، با آقای وطندوست صحبت میکنیم. سلام آقای وطندوست. صبح شما هم بخیر، سال نو شما مبارک. بگوین از هلمند اینکه چقدر مردم و خدمت شما بله و همکار شما و شنوندگان شما سال نو تبریک عرض میکنم. امید که سال خوب و خوشی موفقانه داشته باشیم در پیش رو. چگونه تجلیل میشه از نوروز در هلمند؟ خب اجازه بدید من کم به سمت کنم. آقای آریان، نوروز سالهای پیش که بودن 5-6 سال پیش در هلمند بسیار خوب با شکوه برگزار میشد. مراسم هم از طرف دولت گرفته میشد، زمین مردم جمع میشدن، میرفتن به پارک ها و به سگای سبز میرفتن یا میله ها میگرفتن، به پاس لو میپوشیدن. ولی متاسفانه در چند سال اخیر از زمین ضعف دولت ما بعضی علمای کنه ها ایدئولوژی سلفیزم داره، اونا را بین مردم تبلیغ کردن. مردم گفتن نوروز حرام است، من فهمی یک پدیده ایرانی هست. مردم نگفتن این حرام است، حتی به کفر بودن از نطاقی کفر در هر کسی که برگزار کنم کفر مطلق است. بناخره این تاثیر بد کرده، ولی متاسفانه مردم هیچ نمروز نوروز برگزار نمیکنن هیچ. حتی خود شما چطور؟ من نکردیم. ما امروز امیر از محمد گفتم شهر گشتیم، ما گفتم بیشتر که دوستا چی میگم دیدم همه کار مصرف کار روزای عادی خود است، هیچ فرق نمیکنه که این روز نوروز یا روز عادی است. دیدم هیچ کس همه مصرف کارهای خود است. من بالاخره مادم دکان خود باز کردم، به دفتر خودم اینجا حالا داشتم چای میخورم. بعد بسیار خوب، تشکر از شما آقای وطندوست، سپاسگزارتان. لطمانه نکو او څنګه فکر کوم دای هم خبرې نه اورو، خو په هر صورت خبر سره پوه شول وطن دوسه په الاده سپارمه. او یو بل اوریدونکو او د اوس لپاره کتونکو، ځکه زمونږ خبرونه په فیسبوک هم په ژوندۍ توګه خبريږي، سپوږمۍ جبار خیل را سره ده په اروپا کې اوسېږي او د افغانانو لپاره ځینې داسې ورځې هم نیسي جشنونه. نو د جشن خبره چې وشوله همدا اوس فکر کوم ناروې ته روانه ده، په کوم هوایي ډګر کې ده. دا به خپل راته وایي سپوږمۍ جانې ستړي مه شئ، نوی کال مبارک شه. چیرته او چیرې ځې؟ سلامونه نوی کال ستاسو او د ټولو دوستانو مبارک شي. وبخې زه په ایرپورټ کې برسلز کې یم. زه یو ټولنه کې اومه د اروپا پارلمان کې، نو کور پاته روانه یم. نو راته وایه د افغانانو لمانځلو باندې لږ راته وغږېږه، دوی نوی کال په اروپا کې څنګه لمانځي؟ په اروپا کې خو زیاتر وخت یو غټ افغان ټولنې یو ځای کېږي، نو ځان ته یو حال نیسي چې هلته ټول راټولېږي، اتڼونه کوي، د افغان کالو خي او هم چران دا اف میوه جوړوي، بیرته ټول ماشومان راټولوي، په ماشومانو باندې هغه د ورکېتوب ساتیریانې او مستیانې چې په وطن کې ماشومانې کولې هغسې لوبې جوړوو ورته، چې ودرېږه هم د وطن په یاد اوسي، هم هغه خپل کلچر ورته مخامخ شي او هم نوی کال ښه ولمانځي. هر کال لمانځل کېږي او په ټول اروپایي ټولنه کې چې زما ټول افغانانې په اروپا کې ډېر په ښایسته او خوږه طریقه لمانځي. خانم سپوږمۍ سلام، سال نو شما مبارک باشه. از خود بگوین، از خانهای دیگه گفتین، شما چقدر نوروز و سال نو جدی میگیرین در اروپا و در بین خانواده های شما چگونه تجلیل میشه، اگر تجلیل میکنین؟ سلام بر شما، تبریک باشه. تشکر. ما که هر سال خود ما و فامیل ما و همه فامیل های افغان تجلیل میکنیم، اف میوه جور میکنیم. بر ما مهم است چون سال نو وطن ما است، هر سال تجلیل دنش برای طفلای ما، برای جوانای ما، برای کلانای ما مهم است و بسیار با خوشی تجلیل میکنیم. خانه هم دیگه میریم، اف میوه جور میکنیم، با هم دیگه سلام میرسانیم و خوشی و محبت میکنیم. بسیار زیاد تشکر خانم سپوشمای جبارخیل، سفر خوشی داشته باشید، باز هم سال نو شما مبارک بگوارد. من نه نه الله فامان خلا خلا مخا مخا. اگر یک لحظه با من قهر کنی، زندگی را با کام من زهر کنی، زندگی را با کام من زهر کنی. اگر با بهانه های بی وجود مرا رسوای این شهر کنی، دل پر از غصه و غم نمیشه، عشق من ذره کم نمیشه،
من فدای قهر آشتی های تو، با خدا دوست دارم همیشه. میخواهم از دور شم اما نمیشه، مثل تو مغرور شم اما نمیشه. هزار هزاران بار دلم شکستی، میخوام که رنجور شم اما نمیشه. دوست دارم توی بال پرنو. راځي چې بیا هم د نوروز مسلې ته دوام ورکو. زه چې ګورم په دې اریان جنتا ته وایم، دلته چې ګورم خورا زیات خلک د زمنګ پروګرام اوس په ژوندۍ بڼه ګوري، بلابل تبصری یا د انګریزانو خبره کمنټونه راتلی کی. خو داسې معلومیږي چې د هغو کسانو شمیر په زیاتېدو دی چې زمنګ پروګرام خوښوي او نوی کال هم لمانځي او ورته خوشحال دي. خو داسې کسان هم شته، داسې کسان شته مثلا نصرت احمدزی او کاکا عبدالله هم دا اوس دلته راته لیکي کنه، وای نوروز حرام دی او لمانځل هم ښه نه دي. نو راځئ چې د یو دینی عالم ځواب واورو، دوی ته چې دینی عالم په دې اړه څه وایي. څونه چې ما مطالعه کړې ده په قرآن کریم احادیثو او فکر کې، یا زه له دغو متونو سره آشنا یم او دا مې لوستي دي، نو په هغو کې هېڅ داسې یو آیات یا حدیث یا فکري قاعده نشته چې هغه دې له پېښلاد نوروز لمانځل سره یا دغسې نور لمانځل چې موږ لرو فرهنګي او ملي ورځ، د هغو سره د مخالفت ولري. هغه کسان بخنه غواړم، هغه کسان چې داسې فکر کوي چې دغه د زردشتیانو د وخت نه یو میراث پاتې دی، او په همدې برخه کې یو دلیل راوړي چې له همدې عمله اسلام سره ټکر کوي، د هغوی کلتور سره ټکر کوي، هغوی ته به هم ځواب سوي. په دغه اړه عموما یو روایت چې دی، وایي دا د رسول الله حدیث دی، نو هغه خوله پر خوله کېږي چې ځینې منتقدین یې وړاندې کوي د خپل استناد په توګه، چې هغه دغه حدیث دی چې من تشبه بقوم فهو منهم، که څوک له نورو قومونو سره، یعنې له مسلمانانو پرته له نورو قومونو سره مشابهت کوي یا ورته والی کوي، هغه له هغوی څخه دی. مګر دغه روایت چې دی، که څم د حدیث په نامه پېژندل کېږي، خو دا هغه د حدیثو چې کومه اصولي پروسه ده، هغه اصول ورته ټاکل شوي د محدثینو لخوا، څخه پر هغو باندې دغه حدیث برابر نه دی، دا یو کمزوری حدیث دی. بله خبره دا ده چې دغه حدیث خپله د فقهاو له لوري او د محدثینو له لوري څخه ډېر نقد شوی دی، ځکه د دې الفاظ داسې دي چې په څوک تشابه وکړي. دلته دغه تشابه حدود نه دي معلوم شوي. تشابه په څه کې؟ آیا تشابه په عبادت کې، تشابه په لباس کې، تشابه په خبرو کې؟ هېڅ نه دي معلوم. له همدې امله د دغه چې دا کومه محتوا او متن ده، دغه هم د منتقدینو دغه څوک چې د حدیث نقدی یا حدیث په برخه کې د تخصص لري او کار باندې کوي، دا غوې د فاتخه متن او سند دواله دغه حدیث دي، هغه تر نقد باندې نیول شوی دی، او دغه استناد درجه ته دغه حدیث استل دي. ول دغه حدیث اما شوا مل بل دغه یو آیات حدیث چې هغه مستند دي او کار کې هیڅ خبر نه دي، دغه بل څه نه لرو چې هغه دغه کلتوري ورځ یا دغه فرهنګي ورځ د لمانځنې سره ټکر شي. نو له کندهار یو دینی عالم عبد الغفور پیروز و چې زمنګ همکار عنایت الحق یاسینی مرکه ورسره د مرده حرام یا حلال بلنه نو صبح وکړه، او لکه چې و موریدل، او په دې اړه تابند اوریدونکو نظریات هم بیلابل دي. نو د هر چا خپل کار دی او موږ د مذهب سره نه ګډو. ګران اوریدونکو، تاسو هر هغه خبرونه واورئ چې د نن خبرې نومیږي او د نوي کال په اړه ده. سر مست د تازه ګرځي، تور سترګې سرې لاسونه مخ په سپېد ګرځي، زه غریب سره یم خزه مې سردار ده، زه یو درویش ګر یم داد کومبا دار ده، تل په لال چلا وړي لجوانی بزار ده، لباس شاهانه غواړي تورو بشانه غریب. شما صدای ما را از ویش برنامه نوروز، برنامه گپ روز میشنوید. بله. از بی بی سی معلی آریان هستم به اتفاق اسمین تنهی. بسیار خوب، با زرین گل گپ بزنیم در بامیان. زرین گل در بامیان، سلام، صبح شما بخیر و سال نوتان مبارک. خانم زرینگل، جای خود کمی تغییر بتین که صدایتان رو درست بتانیم بشنویم. بله درسته؟ بهتر شد، بگوین.
سال نو برای شما تبریک میگم. من برای کل مردم بامیان و مردم افغانستان یک سال خوب و خوش را پیش رو داشته باشه. چی کردین شما در خانه برای تجلیل از سال نو؟ برای تجلیل از سال نو ما بیرون میریم در تفریگاه فیلن در مرکزی ولایت بامیان هستیم، در بودای بامیان و پارک بامیان و در قلقله اینجا و دیسکسی هستن در بامیان و دیگر جنب بالا هم هست. بسیار خوب، موفق و معید باشه. تشکر از شما، سال نو شما باز هم مبارک. با یک شنونده دیگه هم میتونیم صحبت بکنیم. عبدالمختار در غزنی. عبدالمختار جان مهربانی آوری غگمه. سلام علیکم تنایشه و آریان بر شما و بر تمام شنونده نوروزم بر شما و تمام شنونده تبریک میگم. مننه ژوندې دی ویراتوی په غزنی کې څه حال دی او هلته د نوروز څه حال دی لګراته وغه کې څنګه تجلیلوي تاسو په نوروز سره ول دودیز جشن څنګه لمانځي؟ نوروز خو زندگی نه تیر کم ګروپ یا ګروپ خپل وطن ته اور مناو وطن جشن نګرا تا تخیصه مرا او چرا دیگه که بالکل مخالف اصلا نوروز یا چیز حرام میدونه. شما از کدام گروه هستین؟ ما در وسط قرار گرفتیم. خب به هر حال تشکر از شما عبدالمختار در غزنی، سپاسگزارتون. تشکر میکنیم از همه شنوندهایی که زنگ زدن. آریان جان داسې معلومی کې چې د خبرونه ورسته شي به دی نور وخت نه لرو. خبرونه مو شروع شروع کړم برنامه ویژه. بله و اوس سه میرسیم به پایان بخش بامدادی. اولا به دوام ولري کنه ما خمنه خبرونه د زمونږ تلویزیونی خبرونه د تلویزیون پښتو برنامه ویژه نوروزی داریم. در بله. برنامه شامگاهی هم برنامه ویژه نوروزی ما ادامه پیدا خواهد کرد. البته برای شنونده هایی که ما وعده داده بودیم که بخش آخر مصاحبه با گروه سابق باران گروه بله. موسیقی را پخش میکنیم، متاسفانه فرصت نشد، ولی در برنامه شامگاهی حتما بخش آخر گفتگو را با فرهاد دریا، اسد بدی، مختار مجید و جاوید راهی و همچنین وحید صابری ادامه پخش خواهد شد در او برنامه ها و در فیسبوک هم همه مطالبی که در این برنامه داشتیم پخش میکنیم. وسنه خبرونه چه تاسو اوس په ژوندۍ بڼه ګوره لدین ورسته هم په فیسبوک پیدا کولای شي او کتلای شي. البته یادآور شویم که این برنامه را زیر نظر اسماعیل میاخل تهیه شده بود. محجوبه نوروزی و ببرک احساس از تهیه کننده های برنامه بود. همچنین یما بارز و گربت ننگیال و طبعا مشری میرویس میاخل کولا او ابراهیم امیری هم پا دی برخه که مرسته کرده و من علی آریان همراه با اسپین تنه برنامه را خدمت شما ارائه کرده. نوزه هم در اجازه غوارم گران آوریدون کو اسپین تنه و ما او تست لبرکت دک کال غوارم پا جوان خوشحال پا چارو که بریاله او راتون که تا خوشبین اوسه.